خو په دې غزا کې ډېرې واجبه غونته واقعه راغلې وه. د یمامې قبیلې سردار و، د هغه نوم سمامه بن اسال و. دا سردار د یمامې قبیلې چې و دا د نبي علیه الصلاة والسلام ډېر سخت دشمن او د نبي علیه السلام ګوستاخ هم و. ته به د نبي علیه السلام ډېره سخته ګوستاخي کوله، ډېر ناکار دشمن و دی د نبي علیه الصلاة والسلام. چې کله نبي علیه الصلاة والسلام د دې ګوستاخۍ نه تنګ راغی که نه، د ده د بدو ردو ویلو نه نبی علیه السلام تنګ راغی، نو صحابه کرامو ته وفرمایل وی دی خو چې کوم ځای ولید نو دی قتل کړئ. دا سمامه قتل کړئ، ده ما ته ډېر تکلیف راکو. نو د دې غزا نه چې کله صحابه کرام واپس راتلو نو دا سمامه په لاره باندې روانو مکې مکرمې ته تو د خپلې علاقې نه روانو مکې مکرمې ته تو. نو صحابه کرامو چې وپېژنده چې دا خو هغه سمامه دی چې کوم نبي علیه السلام ته کنځلې کوي، کوم چې د نبي علیه السلام سخت دشمن دی، کوم چې نبی علیه السلام فرمایلی دی قتل کوي، راشه یوازې روان دی چې ګرفتار کړو. نو صحابه کرام چې د غزا نه واپس راتله نو دی په لاره باندې ګرفتار کړو. چې ګرفتار کړو د غزا نه چې راورسېدل نو دیم د ځان سره راوستو. نبی علیه الصلاة والسلام ته فرمایلی د الله پاک پیغمبره د یمامې قبیلې چې کم سردار او سمامه هغه تا ته چې کنځلې ډېرې کوي، تا چې په بدو باندې ډېر یادوي، د الله پاک پیغمبره ژوندی خو مو نیولی دی مو راوستو، اوس تا مرضي چې ته ورسره څه کوې هغه ورسره وکړه. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل لکه ته سمامه وي او زه سمامه یم. نبی علیه الصلاة والسلام وفرمایل وی د مسجد نبوي په دې ستن پورې وتړئ، په دې ستن پورې وتړئ. نو صحابه کرامو دې په ستن پورې وتړو. شپه شوله، نبی علیه الصلاة والسلام سهار مانځلې چې راوته دی په ستنه پورې تړلی شوی دی. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل کیف حالک یا سمامه، سمامه څه حالت دی دی؟ شپه په خیر ووته څنګه چل دی او څنګه مسلمانېږي که نه؟ نو دې سمامه ورته وویل وی یو خبره زما واوره، کو چېرته قتل کوي مې نو قتل مې کا، کو وجنه مې نو څه مې کا ومې وجنه قتل مې کا. زه معمولي سړی نه یم، د یمامې قبیلې سردار یم، ډېر غټ نوم دی را باندې کېږي. خلک به وایي چې د یمامې قبیلې سردار یې ووجې، معمولی سړی نه یم، زما په مرګ دی لوی نوم کېږي، نو که وجنې مې نو ومې وجنه نوم به دې وشي. او دویمه خبره دا ده که چېرته فدیه غواړې نو راته ووایه څومره فدیه دې پکار ده چې هغه درله راولېږم. د روح قبیلې سردار یم، ډېرې پیسې به له درکو که فدیه غواړي. او درېیمه خبره دا ده چې کو ازادۍ مې او احسان را باندې کوي نو ته به وینې چې زه بیا د احسان بدله څنګه ورکوم. ستا به ډېر شکرګزار یم، ستا به ټول عمر احسان من یم او د دې احسان بدله به درله ډېره غټه درکم. نبی علیه الصلاة والسلام هېڅ ونه فرمایل، مخکې ترې لاړ غلی، د سهار مونځ یې وکړو. بس صحابه کرام خواره شو، ورځ تېره شوله. صحابه کرام په مسجد نبوي کې د نبی علیه الصلاة والسلام سره چې کوم اعمال کوي دی ورته ګوري. هغې چې د نبی علیه السلام کم ادب کوي، کم احترام کوي، کم عزت کوي، د هغه هر څه په خپلو سترګو باندې ګوري. دویمه شپه راله، شپه تېره شوه، په دویمه شپه باندې چې د سهار مانځله نبی علیه الصلاة والسلام راته بیا ترې نه تپوس کوي کیف حالک یا سمامه، سمامه حالت دې څه دی، څنګه څه وایي؟ د ورته وی هغه درې خبرې دي، اکه درې خبرې دي. کو قتل کوي مې نو ډېر غټ نوم دې را باندې کېږي، د لوی قبیلې سردار به قتل کې، خلک به دې ډېر په لوی نوم سره یاد کړي. او که فدیه غواړي نو ووایه چې خپل قوم ته سوال جواب وکړم چې څومره پیسې غواړي چې هغه درله راوړي. او که ازادۍ مې نو احسان به را باندې وکړي، ته به وګورې زه د احسان بدله بیا څنګه ورکوم. نبی علیه السلام ورته بیا غږ وګو ونه کو. دا د نبی علیه السلام اخلاق مبارک و. کو زه ته وې نو موږ ورته څومره بدې ردې ویلې وي. ښه یو پلته دې راته کنځل کولو، بدې ردې دې راته ویلې، اوس زما په غریب کې بیا داسې نیغې نیغې خبرې کوي، بیا نیغې نیغې خبرې کوي. نبی علیه السلام ورته هېڅ ونه ویل. لاړ بیا د سحر مونځ وکړو، صحابه کرام خپل اعمال وکړو، خو سمامه ګوري. ښه دا 3 ورځې او دا 2 ورځې چې تېرې شي دا دی ګوري، نبی علیه السلام تم ګوري، صحابه کرامو تم ګوري چې څنګه اعمال کېږي، څه طریقه ده.
په درېیمه شپه باندې چې نبی علیه السلام د سهار مانځه له راوته که نه نو بیا یې ترې نه تپوس کوي. وایي کیف حالک یا ثمامه، ثمامه حالت دې څه دی څه وایې؟ وایي هغه 3 خبرې دي، اکه 3 خبرې دي. کو ازادۍ مې نو لوی نوم دې را باندې کېږي، او کو چېرته فدیه غواړي نو ووایه چې څومره فدیه دې په کار ده چې هغه درله درکړم، او کو ازادۍ مې احسان به راباندې وکړې دې ډېر احسان بدله به ډېره غټه درکړم. صحابه کرام په انتظار چې نبی علیه الصلاة والسلام خو مخکې هم د مرګ حکم کړی چې کوم ځای خو ولیدو دې قتل کوي، او نبی علیه الصلاة والسلام ورته 3 ورځې مهلت هم ورکو، ځکه د نبی علیه الصلاة والسلام طریقه دا وه چې هغه به 3 ورځې مهلت ورکو. په یو کار کې به مشوره ورکوله، چاله 3 ورځې پکې ته سوچ وکړه، فکر وکړه. په هر کار کې به نبی علیه السلام 3 فیرې ورکولې، نو 3 ځله مهلت ورته هم ورکو، مخکې هم د قتل حکم نبی علیه السلام کړی و. صحابه کرام په دې انتظار و چې اوس به نبی علیه السلام فرمایي چې اخوای بوځئ سر ترې نه ووهئ، قتل یې کوي، دې نه سمېږي. خو نبی علیه الصلاة والسلام چې څنګه مونځ وکړو که نه، نو ثمامه ته متوجه شو، وی قد عفوت عنک یا ثمامه، ای ثمامه ما ته معاف کړې. صحابه کرامو ته وفرمایل وی دې پرانځئ چې ځان خپل کلي ته پرېږدوئ چې دې ځي، دې ما معاف کړو پرېږدوئ. صحابه کرام حیران شو، 3 ورځې مهلت هم ورکو نبی علیه الصلاة والسلام دته، مخکې هم د قتل حکم کړی و، او اوس نبی علیه السلام فرمایي چې پرېږدوئ ځه. چې ثمامه یې څنګه پرېښودو که نه، دی روان شو، روان دی اخوا یو د مدینې منورې نه بهر یو صحرا و، هغې ته لاړ چې هغې ته ورسېدو، غسل یې وکړو. چې غسل یې وکړو څه ګوري چې بیا را روان دی، بیا مسجد نبوي ته را روان دی. نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایله که ته خو بیا واپس رالی، ته خو مونږ پرې نه ښودې ځکه نه. وایي د الله پاکه پیغمبره دا ځل چې واپس رالم که نه ما ته کلمه وایه، دې له راغلی یم، زه دې له راغلی یم چې ما ته کلمه ووایه، دا لاس مبارک دې راکړه. د نبی علیه السلام په لاس کې خپل لاس کېښود او کلمه وویله، وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. او بیا ورته وویل وي د الله پاکه پیغمبره ما ته په کلیو کې بدترین کلی ناخوښه کلی چې هغه مدینه منوره وه، ستا د وجې نه زما دا مدینه هم بدې شوله، ستا د وجې نه زما دا مدینه هم بدې شوه، دومره مې د دې نه نفرت و، او ما ته به بدترینو مخونو کې ستا مخ و، زما ستا د مخ نه ډېر زیات نفرت و. وایي د الله پاکه پیغمبره واوره، قسم په الله چې په مخ د ځمکه راته خوښ کلی اوس چې د هغه مدینه منوره ده، او په مخونو کې راته خوښ مخ چې دی د الله پاکه پیغمبر هغه ستا دا مخ مبارک دی. ما دا 3 ورځې ولیدل، دا زه په ستر پورې تړلی وم، خو دا 3 ورځې ما کتل چې تا او ستا د صحابه کرامو اعمال څنګه دي. مونږ خو څه لیدلي نه وو، مونږ خو د اسلام نه ناخبر وو، دا خو ما هر څه په دې جومات کې په خپلو سترګو ولیدل. هغه د نبی علیه الصلاة والسلام د اخلاقو نه متاثر شو. د الله پاک پیغمبر ما درته کنزل کړي دي، ما په بد نوم یاد کړی، کو ما ته ته میلاو شوی، ما ستا مرګ خپل فخر محسوس او ما خپل فخر ګڼو، خو د الله پاک پیغمبر ستا د سر دشمنو ما تا ته مې کنزل کړي وو، 3 ورځې راته تا د اسلام پیش کو، ما ترې نه انکار وکړو، بیا دې معاف کړم چې زه کور ته ځم، بیا دې معاف کړم چې کور ته ځه. د الله پاک پیغمبر داسې اخلاق صرف د الله د پیغمبر کېدی شي، د بل چا نشي کېدی. د دې نه یو مسله دا معلومه شوه چې کله انسان مسلمانیږي، اسلام راوړي، د هغې نه اول غسل کول دا څه دي؟ مستحب طریقه. دې وجه نه دی هم لاړ اخوا صحرا ته، څه یې وکړو؟ غسل یې وکړو. بهرحال دا د نبی علیه الصلاة والسلام اخلاق مبارکه و. دا اخلاق د نبی علیه السلام د یو مسلمان سره نه وګورئ، دا ثمامه په دې ټیم کې مسلمان نه و، دا کافر و، څه عام کافر هم نه و، د نبی علیه السلام بدترین دشمن و. هغه دشمنو چې نبی علیه الصلاة والسلام ته به یې کنځلې کولې، نبی علیه السلام به په بدو خبرو یادو. هغه دشمن چې نبی علیه الصلاة والسلام له راغی، نبی علیه السلام پې وس هم بر دی، وس یې پې هم بر دی، خو نبی علیه الصلاة والسلام ورته بیا وایي ځه ما معاف کړي. نن دا اخلاق د کافر سره پرېږده، موږ د خپل مسلمان سره نشو کولی. هغه مسلمان پرېږده، په کور کې د خپل رور سره نشو کولی. رور چې رور ته خبره کوي، ته به وایي چې په مخ د ځمکه چېرته بدترین دشمن د ده دا رور دی. داسې ده که نه ده؟ په کور کې چې رور ته خبره کوي که نه،
داسې ناکاره خبره ورته کوي چې ته به وایې په مخ د ځمکه د ده نه علاوه بل دشمن څوک نشته دی چېرته. غټ دشمني دا دی چې تپوس یو کې دا خو سکرونه دي، دا خو د یو مور او پلار نه پیدا دي او د خبرو ته وګوره ته به وایې چې درته دا د یو بل د وینو تږي دي. دا موږ په اخلاقو کې دې حد ته رسېدلي یو، اخلاقو کې دې حد ته رسېدلي یو. بیا د ګاونډي سره خبرې کول، د سړي نه تپوس وکړي نو هغه به ته د ګاونډي په بدو باندې نه مړېږي. دا ولې څه وجه ده؟ دا ټوله وجه دا چې موږ د اسلام نه ناخبر یو. موږ ته د نبی علیه الصلاة والسلام د اخلاقو مبارکو فتح نشته دی. تاسو به هغه مشهوره واقعه د نبی علیه الصلاة والسلام اورېدلې. نبی علیه الصلاة والسلام د یو غزا نه را روانو، غرمه ټیم شو، صحابه کرام ستړي دي، نبی علیه الصلاة والسلام هم ستړی شو. صحابه کرامو ته وفرمایل ځای لکه ارام وکړئ چې لږ دمه شو، دا غرمه لږ کم شي، بیا بزو. ټول صحابه کرام داسې ځای په ځای بوټي او سورو ته لاړو، یو ځای وده شو، بل ځای وده شو، ځای په ځای باندې. نبی علیه الصلاة والسلام هم داسې د کیکر یو بوټی و، هغې ته یې دا توره ور واچوله او د هغې د لاندې سم لاستو سترګې ورلې وده شو. په دې کې یو کافر و چې وایي کتل چې د مسلمانانو پیغمبر د یو ونې د لاندې وده دی، سر ته یې توره پرته ده او څوک شته دی هم نه یې خواته، ویې راشه دا خو د ټولو نه ښه موکه ده، دا خو غټه موکه ده. راغې د نبی علیه الصلاة والسلام هغه توره یې راواغسته داسې او د تیکې نه یې راویسته. چې د تیکې نه یې راویسته د نبی علیه السلام سترګې وغړېدې. چې سترګې وغړېدې دا کافر ورته وایي من یمنعک مني، من یمنعک مني، زمانه به دې څوک بچ کوي؟ اوس تا به اوس زمانه څوک بچ کوي؟ خواته خو دې څوک شته هم نه چې اواز ورته وکړي، تش لاس او توره زما په لاس کې ده، من یمنعک مني، اوس به دې زمانه څوک بچ کوي؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل الله، څوک مې بدر نه بچ کوي؟ الله. چې څنګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل الله، په هغه رفع راغی، تورې د لاس ورته وشوه، تورې د لاس نه ورته وشوه. نبی علیہ السلام تورې ته لاس کو، چې تورې ته لاس کو که نه نو کافر ته وایي من یمنعک مني، اوس په تا زمانه څوک بچ کوي؟ زه خو درنه الله بچ کړم، خو تا به اوس زمانه څوک بچ کوي؟ کافر ورته وویل ستوره ستا په لاس کې د چې څه فیصله دې وکړه هغه زما فیصله ده. د نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل زما معاف کړې، زما معاف کړې، زه درته هېڅ هم نه وم، ما معاف کړې. چې نبی علیه الصلاة والسلام ورته څنګه وفرمایل ما معاف کړې؟ هغه وایي د الله پاکه پیغمبره کلمه راته ووایه، کلمه راته ووایه، زه مسلمانېږم، ما خو په تا باندې د قتل اراده کړې وه، توره مې رېستلې وه، ما خو نه پرېښودلې، خو توره چې ستا لاس له درله نو ته ما ته وایي ما معاف کړې. د مسلمانانو زیات تعداد چې وګوري په هغې زمانه کې هغه د نبی علیه السلام د اخلاقو نه متاثره شوي دي او مسلمانان شوي دي. هغې به چې د یو مسلمان کردار ته وکتل، د هغه اخلاقو ته به یې وکتل، د هغه اعمالو ته به یې وکتل، هغه به په دې شور شو، په دې به د هغه دماغ خلاص شو چې دا رښتینی دین دی، اسلام رښتینی دین دی. وګوره څنګه خلک جوړ کړی دی، په ایمان یې ووایي. داسې به یو کافر وي چې موږ ځان سره وساتو، هغه زموږ نه متاثره شي، ایمان راوړي. هغه چې د مسلمانانو ملکونو ته راشي که نه او واپس لاړ شي، هغه په خپل کفر شکر وباسي. ولې؟ الله دې نه کې که چېرته یو کافر داسې وشي، جومات ته خو یې راتله منه دي، خو که یو کافر د جومات ته راغی واپس ورته چپلې به دې چا وړي. دغه حالت دی نو، دوکه ده، پراډ دی. وجه دا ده چې موږ مسلمانان د پیسو بالکل لاندې کاڼه کړي یو، اخلاق یې رانه ختم کړي، حلال او حرام یې رانه ختم کړي. دا صرف او صرف مقصد زمونږ دا دی چې مونږ لږه زیاته کړې پیسې، په هغې کې مونږ بد اخلاقي رور د رور سره ولې نه لګي. څه وجه ده؟ دا خو د یوه مور پیدا دي، په یو رحم کې دواړو لتې والي، په یو ګېډه کې دواړو لتې والي دي، د یو مور نه پیدا دي، په یو غېږه کې کلار شوي دي، په یو پینډه ډوډۍ خوړلې ده. اوس دا رور ولې د رور دشمن دی؟ ولې د هغه د وینو تږی دی؟ څه وجه ده؟ دغه یو له 100 روپو دپاره، د دغې لږو پیسو دپاره تا ډېرې اخیستې دي او ما له دې لږې راکړي دي، ما ډېرې ګټلې دي او تا نه دي ګټلې. رور د رور صرف په پیسو دشمن دی، په جایداد دشمن دی. دا خبرې دې لري که منځ کې هېڅ هم نشته دی.
دا مونږ د مال محبت دی حد ته ورسولو، د مال حرص دی حد ته ورسولو چې رور د رور دشمن کو. رونو دنیا ځان سره وړلې نشي. حدیث مبارک کې راځي وایي کله چې یو انسان مړ شي ته د سره د قبره پورې 3 سیزونه ځي. د قبره پورې د سره 3 سیزونه ځي. 2 سیزونه ته واپس کیږي او یو سیز د سره ځي. 3 سیزونه د سره د قبره پورې کم ځي. یو د سره د عمل ځي، دویم د سره د مال ځي، دریم د سره د رشتہ دار ځي. جنازه غستی خپل خپلوان پسې شاته روان دي، د قبره پورې ورسره ځي. مال ورسره ما غسته، مال څه شه دی؟ د چې په کم کټ کې پروت او دا کم کمبل په خور شوی دغه مال دی کنه. نو حدیث مبارک کې راځي وې دا دوت نه واپس کیږي. کم تنه واپس کیږي؟ خپلوان او مال. مال تنه خلک لري کی تش باغې لټي باغې کپڑا کې باغې بیکاره کپڑا کې چې د کپن کپڑا د پای کې پلهت کې کی دي او قیمتي کمبل چې په خوري هغه تنه راټول کی راوړي چې کوړه کو نه تی راوړي ا کمبل په څوک په قبر کې غوړی کما بلستان کما کمبل چې په خور شوی هغه تنه روچت کې واپس یې تی راوړي هغه بیکاره کپڑا کې دین غخته رنغته پای کې پلهت کې کی دي. مال تنه واپس راځي، خپل خپلوان ته نه واپس راځي چې څنګه په خاوري ورواړو لکه زې چې زوی اجري ته ځل ته میلمانه. نو مال ته نه واپس شي، خپل خپلوان ته نه واپس شي، لا حتی د سره په یو شی چې هغه د عمل له د عمل له کو نیک عمل کړه مو سره له حتی لاړ، کو بد عمل کړه غو سره له حتی لاړ، هغه سره لاړ. دغه یو سیز دی چې دا دینه پریدي، دغه یو سیز دی چې نیک عمل له په جنت په دن نه کوي، دغه یو سیز دی چې بد عمل له په جهنم په دن نه کوي، الګ نه به پریدي. مونږ د پیسو د پاره دشمنی دي، طرفګنۍ دي، نالګۍ دي د یو بل سره. دا سوچ مې نه دی کړی چې په دې کم مال باندې زه ضرور سره جنګېږم، سار له چې مړ شم کنه دا مال پاتې څه به کېږي بیا. د مال مینا او محبت دا د زړه نه ایستل پکار دي او د الله تبارک وتعالى طرف ته متوجه کېدل پکار دي. مونږ کې د الله یاره ډیره کمه ده، ډیره یاره کمه ده. الله دې زموږ په زړونو کې د الله یاره پیدا کړي. زموږ منځونو ته وګورئ کنه، جماعت خوشې پروت دی، اخر زمانه ده، جماعتونه خوشې پراته دي، بازارونه آباد دي، دکانونه آباد دي، بیٹکونه آباد دي، اجري آباد دي، خو کویران او وران پراته دي او شړ پراته دي، هغه د الله کورونه او جماعتونه دي. شاش دي د مانځه په ټیم کې جماعت ته راشه لشل ته نه بي، د دې مسجد د دیوال نه بار شه په دکان په دړه باندې د دکان په مخ کې بلستانه اسی ولاړی، اسی به ولاړی، خو مانځل نه راځي. دا د نیمو نیمو شپو پورې ناستي، یا به تاشونه کوي، یا به کریم بوډي کوي، یا به په نورو ناروا وسري، یا به موبایلو ته ناستي ټیک ټاک او فیسبوک کې به کوي. د شپې 1 بجه 2 بجه چې سترګې به پټي پټي شي 2-3 دقیقې خوري ورپریوزي چې ورپریوزي چې نور په ګرم شي را پاسي. سار مونځ نشته، نو سار مونځ پاتې دی. د الله نوم نه یریږئ. په کومه ځمکه چې ته خدای د ځمکه درته خیرې کوي، ظالمه پاسه زه خو د الله تابعدار یم، په ما ولې پروت یې؟ ته خو د الله نافرمانې. اواز د جماعت نه کېږي حي علی الصلاة حي علی الفلاح الصلاة خیر من النوم، مونځ غوره دی د خوب نه، بیا هم ته په دې ځمکه پروت یې. د الله جنګ ته مونږ مټې والي دي. هر کار د پاره زمونږ ځایونه آباد دي، خو کو شړ دي او وران دي، هغه زمونږ جماعتونه دي. په ځوانانو کې به داسې ډېر کم ځوانان چې هغه جومات ته راشي او د الله د یارې نه 2-3 اوښکې تویږي. زمونږ د ځوانانو اوښکې چې تویږي هغه ډرامو ته تویږي. هلکه ډېره غمجنه ډرامه ده، سړی ژړی، د ده اوښکې فلمونو ته تویږي، ډېر ښه فلم دی، اوښکې ورته سړی بهیږي، جاړې ورته. زمونږ د ځوانانو اوښکې ډرامو فلمونو ته بهیږي، چېرته د الله یارې ته د ځوان اوښکه ونه بهېدله. راشه د تهجد په ټایم کې
په جمعات کې ودرېږه د خپل ګناهونه ځان ته رایاد کوه وجاړه الله ته الله دا زه څه کومه الله دا زه به کومو نارواو کې سر یم الله ښکلې ځواني دې راکړې زما دا ځواني په څه کې تېرېږي الله زمونږ د ځوانانو زمونږ د خویندو زمونږ د میندو اوښکې د الله د یرې نه توی نه شوې هغه فلمونو او ډرامو ته تویېږي جاړي ورته په داسې قوم به الله رحم کوي په داسې قوم به د الله عذابونه راځي امام سیوطي رحم الله به فرمایل وی د بچو 15 صفات دي د ماشومانو 15 صفات دي کو دا غټان په ځان کې پیدا کی دا غټان د الله اولیاء دي دا غټان چې په ځان کې پیدا کی دا د الله بیا څه دي اولیاء دي کو د ماشومانو دا 15 صفات دا غټ خلک په ځان کې راوړي یو به امام سیوطي رحم الله فرمایل وی ماشومانو ته د رزق زیاته پروا نه دا د ماشوم صفت ته چې د رزق پروا ماشوم سره دا پروا نه چې ډوډۍ به یې که نه به یې میلاو به شي او که میلاو به نه شي امام سیوطي رحم الله فرمایل وی کو دا صفت دا غټان په ځان کې پیدا کی کنه نه دا د اولیاء الله صفت ده چې یو ټیم ډوډۍ وخوري کنه دی شکر الحمدلله بل ټیم زما رب شته راکې به راله نو د ماشومانو یو صفت دا چې د سره د رزق زیات پروا نه دویم د ماشومانو دا صفت ته چې کله دی بیمار شي نو دی ګیلې شکوې نه کوي پریادونه چاته نه کوي چې یاره داسې ما او داسې ما او نه ښه کېږم او خو خراب شوم او کټ کې نو ماشومان د خپلو بیمارو شکوې او ګیلې چاته نه کوي نو د اولیاء الله یو صفت دا دی چې دی به د خپلې بیمارۍ ګیلې مخلوق ته نه کوي دی که غواړي نو الله ته به غواړي الله دا بیماري هم تا راوستې ده الله شفا به هم ته راکوي الله بیماری م تا راوستي الله صحت بم تا راکړه الله ما ته روغ جوړ صحت د خپل عبادت لپاره را نصیب کا دا دعا غواړه او دریم صفت د ماشومانو دا دی چې وې دوی خوراک یو ځای کوي ماشومان په پینډه باندې کینې ډوډۍ یو ځای خوري کنه نو کو دا صفت دا غټان په ځان کې پیدا کې دا د اولیاء الله صفت ته چې په یو ځای ډوډۍ خوري ځکه په یو ځای ډوډۍ کې څه شی دی برکت ده حدیث مبارک کې راځي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي الله په جمع کې برکت خېده الله په جمع کې څه خېده نو هر کار چې په جمع کېږي پای کې به برکت وي نو ډوډۍ چې په شریک خوړل کېږي پاغه ډوډۍ کې څه وي برکت وي او څلورم دا چې ماشومان کې دا صفت ته چې کله او یریږي نو دستر ګنې وښ کې بېږي ماشومان چې او یریږي دستر ګنې څه کېږي وښ کې بېږي کو دا صفت په دې غټانو کې پیدا شو کنه چې دوی د الله نه وېریږي او د سترګو نه وښ کې روان شي د الله ولی دی بیا د الله ولی دی ته وي چې د خپل ګناونه یادې د چې کله جهنم یادې کې د سترګو نه به وښ کې زی د معصوم صفت دار چې د کله یریږي د جاړي د وښ نه وښ کې بېږي د سترګو نه د سترګو نه وښ کې بېږي دا غټ خلک هم چې کله د الله نه وېری د دوی د سترګو نه وښ کې روان شي دا د الله بیا څه دی ولی دی دا او پنځم صفت دا دی په ماشومانو کې چې دوی جګړه وکړي نو روغ ډېر زر کوي دلته جګړه وکړي او دلته کې صحیح بیا یو وي دا ماشومانو صفت دی نو کو دا صفت په غټانو کې پیدا شو چې تو مې پکې راځي جګړې به راځي خو ګورې لکه زړه کې به یو بل ته سپریدونه ډایرکټ په صلح کوو نو دا د نیکانو خلکو صفت دی ښه نو په هغې کې یو خبره دا وه چې د ماشومانو سره د رزق پروا ډېره نه دویم چې ویریږي نو جاړي نو خبره مې دا کوله چې د رزق وعده الله کړي په دې مال پسې ډېر مه لګئ او د الله په در کې جاړئ الله ته الله تبارک وتعالی د عمل کولو توفیق راکړي